بلګورا د قران یو ادب دادي چې دا په دیوالونو میوالونو باندې نه ځوړندې دا هم خبره ده بازو د قران د دې سورتونو د مجلس او د بیٹک زینت جوړ کړ الله ګوره قران دې نه نازل کړي چې په دیوالونو ځوړن کې خیال مکړي کني آیت الکرسی سورۃ یاسین دا به راغستې په نقشه کې به بن کړي ځوړن کړي قران دې نه پاره ته دیوالونو باندې ځوړن دي یا په جمعتونو کې لیکي یا په ګاډو باندې لیکي یا په دکان کې لیکي قران دې نه پاره خوند دي او د بازو د قران سره رابطه سي در ډیره باریک خبره وکړه رابطه دای چې یعنی د دې قران د لاسه زه د مصیبتونو نه بچ شوې بس یعنی نه عمل نه پوها نه دا سوچ چې د دې قران د لاسه زه الله ته نږدې شوې الله مې وبخي نه دا سوچ نږدې خو چې زه الله مصیبتونو نه بچ کړه قران د لاسه نو دا قران به په ګاډي کې اخو دې مخې ته دکان کې مخې ته په دکان به ګرګټ لیکلي ان الله يرزق من يشاء بغير حساب دا آیتونه دته دي ذکر آیت شي او بس داسې نور آیتونه ان الله هو الرزاق بیا چې کله په ده باندې لږه سخت راشي او دا دکان یې نه چلیږي بیا شکوي شکایتونه شروع کړي دا دې چې شکوي شکایتونه کوي دی په هغه آیت هم نه دی پوهه کمې چې لیکلی دی نو دا آیت ده ولې لیکلی وو برکت دپاره زموږ د برصغیر دا خلک نه دي دا انډیا او پاکستان او افغانستان او بنگلادیش دا به برکت ټکي باندې سخت مهین دي قرآن برکتی کتاب دی برکتونه پکې پراتی دي کې شک نشتی خو ته به صرف دې پورې نه خطه چې بس یاره الله بما د مصیبتونو نه بچ کی یو لوی مقصد دی چې زه په دې قرآن پوه شم الله ته نږدې شم الله مې وبخي الله رانه راضی شي او که مصیبت راغې که سخت راله دا به په تقدیر کې الله به لیکلي زما دا خبره غلطه ده ډېرو خلکو داسې سوچي او الله دې رحم وکړي او موږ باندې ښه